السلام علیکم ملګرو، دا ثری لچ تاسو لکم تصویر ښکاری دی کې دا یو انسان پسترګو باندې ډون دی او بل پخپو باندې شل لجی. دا یو چون کې عیسائی دی یو مسلمان دی. د دې دواړو واقعیا چې در سره شریه کم تاسو به هم حیران شئ جی. دا دواړه د ملک شام نه تعلق لري او دا کم انسان چې پغې کړه دی د محمد نوم دی. دا مسلمان دی، دا کم چې پغو کړه کم چې پخپو باندې معذور دی او چې کم پسترګو باندې ډون دی د سمیر نوم دی جی او دا عیسائی دی جی. سمیر چې کم دی د محمد محتاج دی او محمد چې کوم دی د سمیر محتاج دی. محمد چې چاته ځینو سمیر ته وایي چې ما په غوږ کې دی زیله مې بوزه سمیر ولا وایي سید زبه دی بوزم خو مال به لا راخې مال به چې کوم زما مخې له رکاوټ راځي نو مال به هغه رنګ وایي چې قدم غټ والا قدم وړوکې والا مخې لدی نالی راغی یا څه په یو بل باندې ډیپینډنټ دی. خو د افسوس خبره ده کله چې سمیر مړ شه چونکې یو عیسائی دی سمیر مړ شو. محمد یو هفته دننه په کمره باندې ناست او یو هفته مسلسل اوجړل او ډیر د غم نجی. یو هفته پس محمد هم د دې دنیا نه رخصت شو جی. د ویډیو مقصد می صرف او صرف دا رجی چې یو انسان بل انسان ته محتاج دی ضرور. هغه پخوانو خلکو یو متل ویلی چې وایي غر په غر نه ورځي خو انسان په انسان ورځي. که یو انسان وایي چې نه زه په دې دنیا باندې پرفیکټ یم او زما چله ضرورت نشته نو دا دغه غلط فهمي ده جی. انسان بل انسان له خامخا ضرورت راځي. یو د انسان یوازې ژوند هیڅکله هم نه تیریږي. یو انسان په بل باندې ډیپینډنټ دی. هغه مختلف رشتو سره که تاسو وګورئ موږ مختلف رشتو سره یو بل سره تړلي خلک یو جی. کومو رشتو سره چې موږ یو بل سره منسلک یو نو موږ له پکار چې د دغه رشتو ډیر زیات قدر وکړو. ډیر به تاسو داسې خلک لیدلي وي چې هغوی تعلق چا سره نه ساتي. هغوی دا غلط فهمي وي جی چې زه یوازې ژوند تیرولی شم خو چې یوازې ژوند نه تیریږي. د خپلو رشتو قدر وکړئ، د خپلو ملګرو قدر وکړئ. کم ملګری چې تاسو له ټایم درکوي نو دا مه وایئ چې دا یو فضول ملګری دی زمونږ ده چې دا زمونږ بېروزګاره ملګری دی. ده سره ډېر زیات فضول ټایم دی نه جی. فضول ټایم نن سبا هیچ چا سره هم نشته. نو دا یوه شاډ غونتې ویډیو وه. د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریکه کوئ. جنید خان آفیشیل چینل هم سبسکرایب کوئ، پیج هم لایک کوئ. والسلام.